بسم الله الرحمن الرحیم. لاست ویډیو د سټرکچر په برخه کې نست سټرکچر مطالعه کوو. نست سټرکچر دې څه شی موږ وایو چې when members of structure are defined or what are defined as structure type is called as nested structure. کله چې وای د یو structure members سمه ده، کله چې د یو structure members of structure members څه شي دي، موږ سره هغه data items یا کوم چې ورته وایو members of structure. لکه دلته موږ لیکه څه شی struct keyword دی، دا struct خپله keyword دی سمه ده، او دې کې موږ د info په نامه یو structure جوړ کړی و پرون ورځ سمه ده، او دې کې موږ څه شی کوو semicolon او دې نه به راکوزېدو دا body وه د structure، او دې کې موږ ټایپ اخیسته او دلته به name ورکوو. مثلا ما چې ورکوو string student name به مو اخیسته، او همدارنګه بیا هم چې integer age به مې اخیسته د student. نو دا موږ سره چې دا موږ سره خپله دا members of a structure دي. وایي چې کله دغه members of the structure څه شی وي، د members of the structure څه شی وي defined as structure type. structure type کوم یو ده؟ دغه info مطلب دغه info variables موږ سره واخیستل چې په یو بل structure باندې کې هغه څه شی وي، هغه د nested structure وي. لکه دا شان دی، زه یو بل structure اخلم، هغه ته وایم چې struct address، او دلته semicolon اچوم، او دلته ورته وایم چې څه کوم د info type څه شی یو دوه variable راواخله چې s1 student 1 دپاره او student 2 دپاره، او دې نه وروسته دا کلوز کوم. نو دا چې شي دا موږ سره ګوره دغه variable نو دا variable چې ما ډیکلیئر کړی دی بل کلاس، نو دا څه شی و د members of address structure شو. نو دا موږ سره خپله nested structure په نوم یادیږي. دې ټاپک باندې هسې نه هم کار کوو، مطلب دې ځای کې تاسو پرې پوه شوئ چې nested structure څه چي ته وایي. اوس راځم زه ورته وایم چې دغه initialize کوئ څنګه، ځکه چې په دې کې به اوس مخکې کار کوو. نو nested structure باندې تاسو سره پوهېدل پکار ول، تاسو پرې باندې پوه شوئ. اوس راځم زه ورته وایم initialization څنګه کولی شو. زه داسې کولی شم initialize کولی شم چې دا کوم variable ما اخیستی ده دلته د دې مطلب د second class variable به موږ اخلم، که نه چې دا database access کوم د دې first class structure دپاره هم او د second دپاره هم. نو دې دپاره راځم زه څه شي ته ډېر C++ ته، او دلته ورته لیکم څه شی د یو اگزامپل کاروم سمه ده. زه ورته وایم ښه د main function نه له بره مې وکړو struct keyword دی، صحیح ده struct keyword شو، او دې کې info اخلمه. structure موږ سره جوړ شه first دپاره، او دې کې چې کوم دې کې ورته وایم چې string name واخله او integer age واخله، همدا دوه زموږ بس دي سمه ده. او دلته راځم زه ورته وایم چې یو بل structure define کړه، دا nested structure وي دا به، او دې کې څه شی ورته واخله، دې کې ورته وایي چې print data ښه چې داسې ولیکو نو صحیح به شي سمه ده، او دا خو د info ده. ښه دې کې اوس راځم زه چې کوم د info type د دوه سټوډنټانو یا همدارنګه د زیات سټوډنټان دي، دغه دپاره چې کومه دغه دوه سټوډنټان دي موږ سره، او دا مې چې کړل دا مې په دې print ډیټا کې دواړه ویریبل ډیکلیئر کړي او هم خوستلې. نو اوس د دې لپاره چې کوم دوه سټوډنټانو لپاره دغه دواړه انفارمیشن یوز کوی شم، دغه سټرکچر یوز کوی شم، نو دې لپاره دې ته خپله nested structure هم ویل کېږي. راځم څه شي ته مین فنکشن ته، مین فنکشن کې به کوم یو ویریبل جوړم، زه به د دویم کلاس دویم سټرکچر p underscore data مطلب print data، او دې کې یو ویریبل جوړم د var په نوم سره. او اوس څه ورته وایم ښه دا انیشیالایز کولو دپاره راځم زه ورته وایم چې is equal to کا سمه ده is equal to what کا is equal to initialization کومه، او دې کې زه اول ورته وایم چې د student 1 دپاره name او age واخله. نو دا شی به کوم زه ورته name چې واخله، زه ورته وایم name هلال، او همدارنګه دې دپاره age څومره، زه ورته وایم 20 years واخله. او اوس راځم د second student دپاره، نو دې نه بهر شمه، او دلته به چې کوم یو کاما واچوم، او دلته د بل سټوډنټ دپاره زه ورته وایم چې name ورکومه، او همدارنګه age
مثلا 18. ګوره دا زموږ فرست سټوډنټ لپاره شي چې نیم او ایج او بیا نیم او دا هم ایج. اوس د اکسسینګ لپاره زه ورته څه کوم؟ زه ورته وایم چې سی اوټ که ماته ووایي چې خل لانګویج چینج کوم ان یو اس دی چینج کوم او دلته ورته وایم چې فرست سټوډنټ ریکارډ سی اوټ وایي چې name is equal to زه ورته څه کوم؟ زه ورته دا ویریبل پاس کوم ډاټ. اوس دې کې څه موږ سره اکسس کیږي؟ د دې ویریبل چې ما جوړ کړی دې کې به دا s1 یا s2 اکسس کیږي که نه؟ که چیرې s1 ما اکسس کړه او دې نه وروسته زه ډاټ ولګوم بیا موږ سره څه کیږي؟ موږ سره نیم او ایج اکسس کیږي. ولې؟ ځکه چې دا s1 د کوم څه شي ویریبل دی؟ د انفو سټرکچر. نو دې په واسطه څه کوو؟ موږ دغه نیم راوچتو. سمه ده. او دې نه وروسته زه ورته وایم چې ایج اوس variable dot s1 او dot student1 دپاره که نه ایج راخلم او دلته چې کوم یو انلاین اخلم او همدغه لاین کاپي کوم کنټرول وي او دلته راځم ورته s1 نه دلته چې کوم s1 نه دلته s2 کوم او همداراز variable dot بیا لیکم چې مطلب تاسو ته اسانه شي د s2 student ایج راخلم او dot د s2 student کې څه شي د انفو کلاس کې می سره ایج پرو ده. زه وایم چې ویریبل سره سره واخله د ویریبل ډیکلیئر کا د کوم سټرکچر د پی ډیټا پرنٹ ډیټا او د چې کا s1 را واخله ډاټا اپډیټ پوسټ اکسس کا او بیا د اکسسینګ د s1 ویریبل مطلب د انفو کلاس سټرکچر ویریبل په ترو سره دغه نیم را اکسس کا د سټوډنټ 1 لپاره. سمه ده. او بیا همدارنګه د سټوډنټ 2 لپاره چې کا د ویریبل پوسټ د s2 اکسس کا دا یو څه شی ممبر چې کوم د انفو ویریبل ده او دې په واسطه به چې نیم اکسس کا. نو دا راځم پرنټ کمپایل او رن کوم. ګوره موږ سره چې فرست سټوډنټ ریکارډ څه شي؟ نیم هلال خان ایج 20 او سیکنډ سټوډنټ ریکارډ هم نه لیکلی که نه دا به راته بلال او ایج 18. ګوره دلته ورته راځم سی اوټ کوم زه ورته وایم چې سیکنډ سټوډنټ record نو دا چې شي ګوره فرست سټوډنټ ریکارډ هلال خان ایج 20 او سیکنډ سټوډنټ ریکارډ بلال او ایج 18. نو دا و څه شی نیسټ سټرکچر انیشلایزیشن و. دریم ټاپک زموږ څه شی و؟ دریم ټاپک موږ سره چې یو اگزامپل به هم پې کار وکړو اکسسینګ ممبرز اف نیسټ سټرکچر. accessing members of nest structure ګوره لکه مخکې هم مونږ وویلې دا د ګوره مونږ څه وکړه دلته اکسس کړه که نه ګوره دا نیم مو اکسس کړه خو دې کې مونږ سره د یو نه زیات ډاټ اپریټرز یوز شول. نو دې خبرې به تاسو یاد ساتئ whenever accessing دا مطلب اکسسینګ میتھډ دواړه یو شان دي څنګه چې دا انیشلایز دي او دلته چې وکړل تا دغه نیم ګوره اکسس کو د فرست کلاس او د نیسټ کلاس څه د ویریبل دی جوړ کړو د فرست کلاس او بیا د نیسټ کلاس ویریبل په واسطه دی دا کم ممبر چې دا د اکسس کړه دا ویریبل او دی ویریبل په واسطه نیم اکسس کړو یو نه زیات ډاټا اپریټرز پرې راغله. نو دې په وجه موږ لیکو چې more than one dot operators are used. مطلب یو نه زیات ډاټا اپریټرز یوز کیږي. فار ایگزامپل زه ورته وایم چې ریکارډ کې ریکارډ په نوم هغه د نیسټ سټرکچر ده نیسټ سټرکچر هغه کې ویریبل جوړ کړی د ریکارډ په نوم ویریبل مې ورته جوړ کړی د هغه نه چې کا زه ورته وایم چې سټوډنټ 1 د ډیټا په نوم چې ویریبل پرو ده او هغه د چې د فرست کلاس ده فرست کلاس مثلا څه شی ده فرست کلاس کې مثلا ایج پرو ده ایج راواخله او دې چې اساین کا 20 اساین کا نو دا چې دا موږ سره د سټوډنټ 1 لپاره ایج ولیکل شو په څه کې په پروګرام کې. نو ځکه ګوره 1 ډاټ اپریټر او 2 ډاټ اپریټر موږ سره یوز شول. په فرست کې موږ څه کوو صرف ډارې ومنه کې چې ریکارډ ډاټ څه شی ایج بم کوو نو دا په کې څه شی موجود نه و موږ سره نو دې کې موږ سره چې شي 2 ډاټ اپریټر یوز کیږي 2 نه زیات هم یوز کیدای شي مطلب څونه تاسو نسټډ کولای شئ. سمه ده. نو دې کې راځم یو پروګرام جوړوم ښه پروګرام به داسې وي چې که چیرې د فرست سټرکچر ته د څه وایم ښه دوباره لیکم ده
structure د مثلا struct څه شی record او second موږ سره څه شی ده struct group په دې یو semicolon واچو او دې ته زه ورته وایم چې character یا نه string student name او بل شی کوم زه ورته وایم چې string father name مطلب student father name او بیا څه کوم زه ورته وایم چې string city او integer age float marks یا marks ماخله او سیکنډ کلاس کې چې کوم د دې ریکارډ ویریبل جوړم چې شی موږ سره دوه سټوډنټان دي که چیرې د اس واخلم او دې کې ارې واخلم داسې هم صحیح راځي خو زه وایم نه ارې ماخله چې که سټوډنټ 1 او سټوډنټ 2 بیا هم همداسې واخله او راځم دې کې زه ورته چې کوم د دې په ځای چې دا مې ولیکل دا به څه کوم لرې کړمه پرنټ ډیټا لپاره اوس څه شی ده موږ سره نه سټرکچر څه شی ده ګروپ د دې ویریبل موږ جوړو group variable of group مطلب د ګروپ ویریبل موږ جوړ کړ د ګروپ سټرکچر چې کوم ده او دې کې زه راځم زه ورته وایم چې سی اوټ کا enter data for first student سی اوټ به کې موږ ته وایي چې name ورکا سی ان به کې موږ سره څه شي var of group خدا موږ سره چې صرف var کو دا به لږ پر کوټېږو var dot څه شي د s1 student 1 د پاره څه کوم د student 1 ویریبل ما اکسس کاو دې کې ریکارډ ویریبل لګنه د ریکارډ سټرکچر نو دې کې موږ سره چې نیم پروت د ګور student name موږ سره راغی دې کې به چې سی ان وشي موږ سره ډیټا او بیا به سی اوټ کې موږ سره وایي چې father name سی ان به موږ سره چې variable dot s1 dot father name اوټ به موږ سره خو موږ ته وایي چې city variable dot student 1 د پاره چې کا city موږ سی ان کو سی اوټ کوم سره age variable dot student 1 dot age دا موږ سره چې دا موږ سره student 1 د پاره شه اوس راځم زه ورته شي کا سی اوټ enter data for انداز شي کوم اندا کاپی کوم the record of student 1 همدارنګه دا کاپی کا record of student 2 او دلته چې کا ګوره for second student دلته second لیک او name دلته به student 1 د ځای چې کوم student 2 کما او دلته هم student 2 دلته هم student 2 دلته هم student 2 نو چې شي ګوره موږ سره variable dot د دې variable کې څه اکسس ک s2 ما اکسس کړي ګروپ سټرکچر ګروپ کې او دینم بیا د سټرکچر ګروپ کې چې کوم د ریکارډ ویریبل لګور ریکارډ سټرکچر دی ریکارډ سټرکچر دې کې موږ اکسس ک دې کې مون د ډاټ نیم دغه نیم سټوډنټ نیم موږ اکسس ک او دې کوم چې ډیټا انټر کړه نو دلته به راشي موږ سره چې دا ډیټا پرینټ کو د دې ډیټا پرینټ کول لپاره که چیرې زه راشم همداسې وایم چې ورته ښه دا خو موږ سره صحیح وي که دلته وایم چې
cout student first record ولله کوم دا نیم راوالم کنټرول سی کنټرول وی او بیا سی اوټ کوم ورته هم چې father name cout city cout language change کوم age دا student first لپاره کیږي صحیح ده صرف سی اوټ یې مو ولیکلی دی اوسه پورې مې اکسس کړي نه دي او بیا چک کوم student 2 لپاره اوس د فرست په ځای چې لیکم دلته به زه سیکنډ لیکم او دا نیم هر څه خو د دواړو دي صحیح ده نو د فرست student record چې اوس څه شی کوم پرنټ کوم زه به ورته څه شی وایم زه به دلته دغلته راځم او دلته به ورته وایم چې variable dot student first نه چې کا هغه اس نیم چې سټور کړی ده هغه راواخله دی نه او همدارنګه variable dot student one dot څه شی راواخله father name ګوره څومره اسانه کیږي variable dot s1 dot څه شی city variable پوسته variable ولیکه dot operator څه شی access کوي زه student 1 او بیا څه access کوي زه ورته څه شی کا age دی access کوي first structure نه او دلته هم راځم زه ورته چې variable dot student 2 dot څه شی کا name student 2 dot او بیا چې کوم زه ورته variable dot student 2 dot father name dot student 2 dot father name دلته موږ سره یو inline هم پکار وي خو خیر variable dot student 2 dot څه شی access کول غواړم زه city دلته به چې کوم زه ورته یم چې variable dot student 2 dot city نه age او دلته ګوره زه inline مې نه دی چولی دا inline یې به واچوم inline یې مې واچولی خو زه وایم چې کله د ریکارډ مې مطلب ورک بیا دا چې د کلیر شي د سکرین راته نو زه ورته چې لیکم system او clear screen cls او دا چې کوم دا کمپایل ورن کوم اوس درته یم چې نیم وای راکړه نیم زه ورته یم چې یوسف او سیټي څه شی ده فادر نیم ولې ونه اخیستل ښه فادر نیم دا دوباره کمپایل کوم نیم یوسف فادر نیم او سیټي کابل ایج 20 enter data for second student او second student لپاره ورکړه زه ورته یم بلال father name رحمان او city پېښور age 20 موږ سره چې ګوره هغه مخکینۍ ډیټا لاړه ده ختمه شوه اوس وایي چې student first record name یوسف father name دستگیر city کابل age 20 او بیا چې کې student second record name بلال father name خلیل الرحمن او city پېښور age 20 او دا زمونږ د structure کې last topic او ان شاء الله بل ویډیو کې به ان شاء الله مونږ په یو ایکسرسایز باندې کار کوو په structure کې السلام